د امریکې په شکاګو ښار کې د ډیموکریټیک ګوند قامي کنونشن په اوله شپه د ګوند پلویانو د ولسمشر جوبایډن مننه وکړه او د حق په حق کې نارې ووهلې. نوموړي یوه میاشت وړاندې د راتلونکو ولسمشریزو انتخاباتو لپاره له بیا نوماندۍ څخه لاس واخيست او د کاملا هېریس د نوماندۍ ملاتړ یې اعلان کړ. په کنونشن کې بایډن وویل د خپلې ولسمشرۍ لپاره تر ټولو اول او لوی کار دا کړی و چې کاملا هېریس یې د مرستیالي ولسمشرې په توګه ټاکلې وه. د نوموړي په وینا کاملا ډیره مضبوطه تجربه لرونکې او تکړه ښځه ده. کاملا هېریس خپله وینا کې د بایډن مننه وکړه او وی ویل چې که ولسمشره منتخب شي نو لا ډیر کار به کوي. بایډن بیا د ولسمشرۍ پر مهال د خپلو ځنو لاسته راوړلو یادونه هم وکړه. موږ یورپ داسې متحد کړ چې پخوا نه و. فنلینډ او سویډن مو په ناټو کې شامل کړل. پوتین فکر کاوه چې کیف به په درو ورځو کې قبضه کړي، خو اوکراین نن درې کاله پس هم آزاد دی. په عین حال کې په غزه کې د اسرائیلو د جګړې په اړه د ولسمشر بایډن د تګلارو پر ضد د کنونشن د مرکز مخې ته مظاهرې هم وشوې چې پکې ځینې مظاهرین له حفاظتي جګړې په وختو پولیسو گرفتار کړل. مظاهرینو د امریکې له موجوده او راتلونکو واکمنانو څخه په اسرائیلو د مرستو د بندیز غوښتنه وکړه. مونږ په اسرائیلو د هر ډول مرستو د بندیز تمه لرو او غواړو چې له امریکا اسرائیلو ته نورې پیسې او وسلې ورنکړل شي، او که کاملا هېریس او ټیم والز زموږ ووټونه ترلاسه کول غواړي نو دغه غوښتنه مو له هغوی هم ده. بلخوا بایډن هم خپله وینا کې د غزه د جګړې او هلته روان بشري بحران د ختمولو لپاره د هڅو ژمنه وکړه. موږ شپه ورځ لګیا یو. زه او زموږ د بهرنیو چارو وزیر هڅه کوو چې د جنگ مخه ونیسو، یرغمل شوي کسان له خپلو کورنیو سره یو ځای کړو او په غزه کې بشري مرستې زیاتې کړو چې دا راز د غزې د عام وګړو مشکلات ختم کړو او په آخر کې رزبندي او د جنگ خاتمه وسی. دا څه ښکاري چې د ډیموکریټیک ګوند قامي کنونشن په ټولو ورځو به مظاهرې دوام ولري. بلخوا د دې ګوند مشرتابه هڅې کوي چې د راروان نومبر د ولسمشریزو انتخاباتو لپاره ډیر نه ډیر ملاتړ ترلاسه کړي.